نن په تحصیل هډ کوارټر هسپتال تنګي کې د غریب اواز تنظیم د سوري لاندې یوه درنا وکړی شوه چې پکې بلدیاتي منتخب ممبران ناظم فاضل مولا، ناظم طاهر عارف، ناظم مجاهد الرحمن، ضلعي ممبر عارف فراچا، د غریب اواز تنظیم چیرمین فهیم خان او صدر امجدلی زیور نه علاوه د تحصیل تنګي عوامو په ګڼ شمیر کې شرکت وکړو. د دغه درنې مقصد دا و چې په تحصیل هډ کوارټر هسپتال تنګي کې ډاکټران خپله ډیوټي نه کوي او نه پکې سرکاري دوایانې ورکول کیږي. درنه کوونکو دا هم وویل چې ډاکټران صرف په دې تنخوا اخلي چې مریض دې ښه نه دی پېښور ته یې رسوه او د یخنۍ په موسم کې پیتاوي ته ناست وي او ما بیا یې جوړه کړې ده چې د غریب عوامو سره زیاتې دی. دغه درنه د پی کې چپن ایم بی اے حاجی خالد خان مومن، اے سی تنګي عبدالودود صافی او ڈی ایس پی تنگی تاج محمد خان په کوششونو سره ختمه کړی شوه او ایم بی اے حاجی خالد خان نومن ترې نه یو میاشت ټایم واخیستو او د عوامو له طرف نه یې کمیټي جوړه کړه چې د هغوی سره به مذاکرات کوي. د درنې په مهال مقررینو صدارنګ وینا وکړه. زمونږ د تنگی په اسپیټال کې چې کوم مونږ غریبانو سره کومې بې انصافۍ شروع دي نو د هغې وضاحت دا دی چې یو غیر معیاري پروډکټس لیکل، دویم پیرامیډکس کې قبضه گروپ، دریم په ډاکټرانو کې چې کوم دغه ډاکټران دي چې وخې سړی چې خلو چتای په کلینیک کې ته ولې نه وي چې ته د سرکاري په هسپتال کې وې. مونږ چې راغلی جی په 19 جنوري باندې دا عوامو یو مطالبه کړې وه چې مونږ ډېره جزانان یو، مونږ ته په دې دغه کې کیټیګری سي زمونږ د هسپتال درجه چې کومه ده نو ته کیټیګری سي ده چې په هغې کې 15 سپیشلسټان الاؤډ دي، مونږ ته 2 سپیشلسټان هم نشته. نو مونږه د کیټیګری سي چې کوم سهولتونه دي نو هغه په دې هسپتال کې غواړو. مونږ د چا بدماشي نه غواړو. یوه د کیټیګری سي کې که مونږ سره څوک نه وي نو مونږ سره دا خبره شوې وه چې کوم دلته دوه یو متعلقه مشران ناست وو چې هغوی ته مونږ وي کارډیالوجست تړه ډاکټر، ځکه چې مونږ غریب ته خټه ټیکو شو مونږ د پېښوره پورې رسو لاول خو 2000 روپۍ مونږ سره نه چې مونږ 2000 روپۍ له یا موبایل یا را قرضو نو یا سړی دلته مړ شي یا هسپتال ته چې دي نو هغه په لاره کې مړ شي. زمونږ دلته چې دوی سره کوم مذاکرات شي وو هغه مذاکرات دا وو چې څنګه زمونږ د ورور وي چې یو قبضه ګروپ وو په پیرامیډکس کې د هغې خلاف هم دې زمونږ د تنګي خلکو آواز اوچت کړه. دلته ډاکټرز دي د هغې خلاف آواز اوچت کړه او د دې ځای دا کومه انتظامیه چې وه د هغې د نه کار کولو د وجې دا آواز چې دی هغه اوچت شو. مونږ دوی سره د دې نه مخکې چې کوم مذاکرات شي وو په هغې کې ایم ایس ایم ناست وو، په هغې کې د تحصیل د پاکستان تحریک انصاف صدر چې کوم هغه هم ناست وو، زمونږ د تحصیل کم کونسلر صاحب چې وو هغه هم ناست وو. هغې مونږ سره دا خبره وکړه چې مونږ به دا خبره چې دا زمونږ خپل ایم پی اے صاحب سره او خپل ایم این اے صاحب سره دا خبره ډسکس کړو چې هغې ورسئ صوبې ته د صوبې مشرانو سره، خو چونکې هغوی هغه خبره ونه کړې شوه هغه ډېره د افسوس خبره ده. دغه درنې ته ایم پی حاجی خالد خان من هم تدارنګ د خپل خیالات اظهار وکړ. نن چې کوم ستاسو د احتجاج دی یا ستاسو د کومه دا غونډه ده امدادي هسپتال د انتظامیه خلاف، د دې ډاکټرانو خلاف، د دې پیرامیډکس خلاف، یقینا خبره ده چې کم از کم په دې کې مونږ خپل ډېر حد تلوسه کوشش هم کړی او په دې شیز کې مونږ لګېدلي مي، ځکه که مونږ تنګي هسپتال ته وګورو نو د تنګي هسپتال انفراسټرکچر چې کوم نظام چې دا په ټول کې پی کې داسې انفراسټرکچر نه وي، داسې هسپتال به نه وي. او بدقسمتي داره چې کم از کم دلته هغه سهولیات او فقدان دی چې کم از کم عوام د هغې نه مستفید شي. خو زه دا یو خبره کوم چې زما نه مخکې یو ملګري نوم خو نه راځي امجد یو څه خبرې وکړلې او د هسپتال متعلق یې وکړلې او د ډاکټرانو متعلق یې وکړلې چې بھئی دلته کارډیالوجست پکار دی، دلته سکن سپیشلسټ پکار دی، دلته دا پکار دی. نو زه امجد ورته صرف دا یو خبره کوم چې کم از کم هسپتال چې کم اپګریډیشن کیږي په کیټیګری وایز هغې ته مکه شان ډاکټران ملاویږي. سو یو هسپتال چې کم دا اوس ټی ایچ کیو تنګي هسپتال دی، کیټیګری سی دی، دې کې به هغه ډاکټرې چې کم از کم دا سینکشن کوستونه راځي، کم چې د فایننس نه راځي، دلته به هغه کوستونه راځي چې کم از کم کم د فایننس نه اپروو شوي کوستونه هغه به دلته راځي. داسې چې کم د عوامو خو تقریبا د هر قسم ضرورت دی، ځکه چې دلته سپیشلسټ هم پکار دی، دلته کارډیولوجست هم پکار دی، دلته ارتوپیډیک هم پکار دی، دلته سکن سپیشلسټ هم پکار دی. زمونږ ډیمانډ خو ډېر زیات دی، خو چې کم د هسپتال کم کیپیسیټی ده یا چې د هسپتال کم اگزیسټنس کم دغه نو هغه ته به خلک راځي، د هغې نه زیات نه شي راتلی. خو زه دا یو خبره کوم چې ان شاء الله
چې کوم تاسو خبرې دي لکه کوم ټول تر اغون شو او دغه شان ته موږ دلته ناشتي یا موږ په ګڼه باندې دلته ناشتي واغه موږ چې کوم دی یو مذاکراتي ټیم جوړو کوم ایم ایس جوړو کوم ډی ایچ او سره جوړو کوم ډی سی سره جوړو یا هیلت منسٹر سره موږ جوړو نو ان شاء الله زه دا خبره کوم چې تاسو موږ یو ټیم راکوي دا وی په کنسنسس باندې دا وی په مشورات باندې نن چې تاسو ټول دلته کوم را پاسې دي چې کوم مشران یې کارب پر اچار دی کلدار ور دی که ارشاد دی که نور کوم مرګري دي خو د دې تنګي د عوامو د ریلیف ته پاره را پاسې دي نو ان شاء الله په دې کې بس موږ بھرپور کوشش هم کوو بھرپور حمایت به هم کوو جګړه به هم کوو ڈی ایچ او سره به هم جګړه کوو ایم ایس به هم کوو ڈی سی سره هم جګړه کوو او موږ چې دا خبره چې کوم دا به اسمبلی په فلور موچتو چې کم از کم دا عوام چې کوم دوی ته دا ریلیف ملاو شي او دا دغه ملاو شي دا درنی وروستو د غریب اواز تنظیم صدر امجدلی زیور وویل او چونکه منګه احتجاج ختم کو دا خالد خان ایم پی ا داخله باندې چې هغه وی چې په یو اپ تک بدننه دننه زستا سو دا ڈی ایچ او ڈپٹی کمشنر دا ټول براغواړم او تاسو سره په مخامخ کینې تاسو ټول مسلې به خلک کیږي چونکه من خو ډیر پریشان شو چې زمون ایم پی ا سره عموم د دې کلی د اسپیټال بارکه سره انفارمیشن نو خو زه چونکه په هغه غلطی نه ورولم زمون چې پتنګي کې کم یو دوا مشران دي نو زه دا غلطی په هغه ورولم چې دا ایم ان اس او ایم پی ا سره د اسپیټال دا مسلو نه چې دینو دا هغه نه خبر کړي زه د میډیا په ذریعہ ټول د تنګي عوامو ته دغه ورکوم چې زمون ته احتجاجي کالته چې مونږ کوم یو میاش ورکړه 20 مارچ هم ورکو نو په دغه به مونږ سره چې ننم څنګه برګرتیا کړي نو داسې به بیا کوي میټه لرور مونږ چې دی نو د بازار صدرانو کې یو خاجي الیاس صاحبزاده ورکو ډیسټریکټ منبر عرب پراچا او د یو سی تنګي ویل درې ناظمین اغم ورکړل او د غریب اواز د طرفه د غریب اواز چیرمن پیم خان او زه چې د امجد دا نمونه مونږ ورکړل او د ګلابا تمنګ اتریس جان ورکړه یاد دی وی چې د نننا یو میاش مخ کې د دنګي عوامو په دغه هسپتال کې احتجاجي کیمپ لګولې وو او د پاکستان تحریک انصاف د تحصیل مشرانو د مذاکراتو د لارې ختم کړل شوی وو او هغه هم ترنه یو میاشت وخت اخیسته وو خو ولې تر اوسه پورې په هغه څه عمل نه دی شوی چې له وجې نه تحصیل دنګي عوام یو ځل بیا په درنه مجبور شو فاضل شاه شلمانی وطن نیوز تحصیل هډکوارټر هسپتال تنګي